وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن سليمان عليه السلام سأل الله تبارك وتعالى ملكا يصادف ملك الرحمن تبارك وتعالى. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. زمانگ ملما دا عالم نے فلسطین راغل کال کی چلی کی درست سورة نمل آیتون ولستل او داغی خلاصه دا اللہ جل جلالو فرمائے جب سلیمان علیہ السلام بعد ما دیر انعام اور احسانو چا اللہ ورطا نبوت امور کڑے او اللہ پاک ورطا بادشاہت امور کڑے. بیا سلیمان علیہ السلام بادشاہت پہ انسانانو باندی پہ مرغو باندی پہ درندو باندی پہ ہواگانو باندی پہ انسانان جنات پہ طول مخلوقات باندی اللہ جل جلالو سلیمان علیہ السلام تا حکومت ور کڑے. بیا سلیمان علیہ السلام پر لاری تیرے دو نو یو میگے آواز کی چھ اے میگیانو خپل سوڑو دے چکم دے واپس لار شے چھ سلیمان علیہ السلام او دا غلق کر را روان دے او اغو تصفت و جمعون دے خپولان دے سی شے دے کہیں تاسو دے خپولان دے ہونے چکے تاسو خپل سوڑو دے واپس لار شے. بیا سلیمان علیہ السلام دو یو میاشت سفر د سات په وخت کې به طے کو او یو میاشت سفر د ماقام په وخت کې به طے کو او شپږ لاک مجمع دغه په تخت باندې بناسته و. سلیمان علیه السلام سفر باندې بچګلته نو ټول پرندو په سلیمان علیه السلام باندې سورې غړي نو یو مرغې نو نو سلیمان علیه السلام چې مالی لا ار الهدهد سو جره چې ماته هدهد نخکاری زمان پختو کو ته مولا چرګ کوي او تاسو په غاړه پد نشته چې تاسو ورته سوې بیا هدهد نشته. بیا سلیمان علیه السلام وی کراغ زبول سزا ورکم او سزا دار چې وزر به کټ کما او بیا چې هغه هدهد راغی نو هغه سلیمان علیه السلام یو واجب خبره ده یو ملک تلوما او الته کې یو خزه ده په خلق باندې حکومت کې ډېر تعجب خبره او دا غینه غټ تعجب خبر ده چې هغه د الله په ځای باندې د بوتان عبادت کوي سورج ته جګم دی د نور عبادت کوي او بیا شیخ د سجدي آیات لستلې دي ټول سمجه حاضرین یې کنه د سجده تلاوت ټولو نو بیا غراغه او د بلقیس دا ټول خبرې راړو. بیا نبی علیه السلام یې حدیث ولستو بسنګ دی الله جل جلاله بادشاہت دی دغه رنګ الله جل جلاله سلیمان علیه السلام ته طول مخلوق باندې بادشاہت ورکړو. فالله تبارك وتعالى أعطى سليمان ملكا لم يعطيه أحدا من العالمين ولا ينبغي لأحد من العالمين بعد سليمان عليه السلام. الله تبارك وتعالى أعظم ما ذكر من عطاء سليمان عليه السلام أن الله تبارك وتعالى سخر له الجان سخر له الشياطين. قال الله عز وجل والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. الله جل جلاله سلیمان علیہ السلام ته واجبہ بادشاہی ورکړې و. الله جل جلاله ټول جنات د سلیمان علیہ السلام لپاره مسخر کړي او ټول کار د سلیمان علیه السلام د جناتو ناغستو ساغه جناتو چې په سمندر کې به غوبه وهلي او قیمتي هيري او جواهرات به د سلیمان علیه السلام د پار را وقتل ټول جنات الله جل جلاله د سلیمان علیه السلام د پار مسخر کړي. الله تبارك وتعالى علم سليمان منطق الطير لغة الطير لغة الحيوان لغة النبات لغة الحشرات كل لغات الأرض الله علمها سليمان. كيف نملة صغيرة لا ترى بالعين كيف أسمع الله تبارك وتعالى صوتها لسليمان عليه السلام. الله جل جلاله سليمان عليه السلام تا د حیواناتو د مرغو علم ورته الله پاک نصیب کړو او د حیواناتو په خبرو باندې پوهیدم تر دې پر چې وړي کې نمله یو وړي کې میګي هغه اعلان کې چې مې ګو خپل سړو ته واپس لاړ شي د هغه اوازم سلیمان علیه السلام واوریدو نو د ټول حیواناتو او د مرغو د خبرو علم الله جل جلاله سلیمان علیه السلام ته نصیب کړو.
كيف علمت النملة أن هذا سليمان وهؤلاء جيش سليمان؟ وكيف اعتذرت لهم؟ كيف اعتذرت عن سليمان؟ وكيف عرفت أن هذا سليمان وأن هذا نبي؟ من الذي أعلمها بذلك؟ الله تبارك وتعالى. أغميكي دا علم چاور کڑے ہو چھ سلیمان علیہ السلام نبی دے، سلیمان علیہ السلام دے اللہ پاک رسول دے، او اگر روان دے و اغوب لا علمے دے لا شعورے دے وجنا کہ دیش زمان میگی دا غد خپون دلان دے دانشی و دا علم دے میگی تا اللہ جل جلالہ نصیب کڑے. كيف اجتمع الجيش من الجن والإنس والطير والحيوان فهم يوزعون؟ من الذي نظمهم؟ من الذي صفه الكتاب؟ من الذي صفهم صفوفا؟ الله تبارك وتعالى سخر ذلك لسليمان عليه السلام. طول حیوانات، طول درندی او طول پرندی د سپونو په شکل کې د سليمان عليه السلام تابع بوي او د سليمان عليه السلام په اشارو باندې بچلیدل. دا چا مسخر کړي؟ یو الله جل جلاله خپل امر سره مسخر کړي. كلها تحت إمرة سليمان، ما يأمر سليمان هو الذي ينفذ في مملكته عليه السلام. كذلك الله تبارك وتعالى قال والريح غدوها شهر ورواحها شهر. الريح تقطع مسيرة شهر في مسيرة شهرين في جزء يسير من النهار. كيف هل الريح لها لسان تتكلم؟ ليس لها لسان تتكلم. من الذي أفهم الريح أنها يجب أن تكون مأمورة بأمر سليمان عليه السلام؟ إذا سليمان عليه السلام تخت جگل په هوا کې ته نو الله جل جلاله هوا د سليمان عليه السلام لپاره مسخره کړې و او یو د سات په ټیم کې د یو میاشت د مسافت په سليمان عليه السلام ته کو او یو د ماقام په وخت کې د یو میاشت د مسافت لکه تیز رفتار چې یو میاشت عمر سفر کوي دمر به د یو مازیګر وخت کې د سليمان عليه السلام هغه تخت به کم دی مسافت په ته کو. دا چا مسخر کړو؟ الله جل جلاله په خپل امر سره. من الذي علمها المنطق؟ من الذي علمها أن تفهم لغة سليمان عليه السلام؟ كذلك الله عز وجل يقول وأسلنا له عين القطر. الله عز وجل جعل النحاس مذاب مشكل يشكل بيد سليمان كيف يشاء عليه السلام. بیا الله جل جلاله د سليمان عليه السلام د پارا پګلا هوا لوحه یعنی دا پیتل چې کله اولی کی او د دې چشمه الله جل جلاله د سليمان عليه السلام د پارا جاری کړی. والله تبارك وتعالى أعطى لسليمان ملكا يصادف ملك الرحمن. استجاب الله عز وجل لسليمان وأعطاه ملكا يصادف ملكه، ملك مثل ملك الرحمن، لكن الله عز وجل بين ضعف هذا الملك الله تبارك وتعالى في قصة الهدهد. الله جل جلاله سليمان عليه السلام تا یو به مثل بادشاہی ورکړي و لیکن ندی بادشاہیم سے قدر و قیمت دمر نشته دی الله جل جلاله په نظر کې او بیا په مخکنه واقعیا کې دا خبر الله بیان کړي ده. والله تبارك وتعالى جعل سليمان عليه السلام ملكا في فلسطين. أعطاه الله عز وجل الملك وأعطاه ما لم يعطه أحدا من العالمين، ولكن الله عز وجل كل ذلك كم أعطى الله سليمان، كم أعطى الله داود عليه السلام. لكن سليمان وداود أن الله عز وجل يقول للنبي محمد صلى الله عليه وسلم وعزتي وجلالي يا محمد لو سلكوا علي كل سبيل واستفتحوا علي كل باب لم يدخلوا الجنة إلا من خلفك. سليمان وداود وإبراهيم وإسحاق ويعقوب وكل أنبياء الله تبارك وتعالى. الله جل جلاله سليمان عليه السلام د داسې بادشاہي ورکړې وه چې نه چاته میلاو ده او نه چاته میلاوېدی شي. او بیا داود علیه السلام ظاهري باطني ټول نعمتونه ورته الله پاک نصیب کړي لیکن در ټول بادشاہت نه باوجود نبی علیه السلام فرمایي الله جل جلاله فرمایي چې زما د خپل عزت باندې قسم وي د خپل جلال باندې مې قسم وي کو ټول خلق په لارو باندې روان وي لیکن اے زما محبوبا اے محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سو پر استا په لار خلق نه دی روان هیڅ چاته کامیابی نشي ملاوي. والله عز وجل يقول وإذ أخذ الله ميثاق
النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أخذ الله الميثاق على كل الأنبياء إذا ظهر محمد صلى الله عليه وسلم في زمن أي أحد من الأنبياء فعليه أن يترك دينه ويتبع دين محمد صلى الله عليه وسلم. سلیمان علیہ السلام او دغرنگی 1,24,000 کم اور بیش انبیاء علیہم السلام نا اللہ جل جلالہ طول یو وعدہ غستے دا او وعدہ اللہ جل جلالہ دا غستے دا چھ اے انبیاء علیہم السلام تاسو با نبیانی دخپل قوم دی پارا دی علاقی دی پارا لیکن تاسو طول نرس چکم زمان نبی برازی زمان محبوب برازی اگر طول انبیاء علیہم السلام بنبی بھی لتؤمنن به ولتنصرن تاسو باندې لازم ده چې زما آخري محبوب دنیا ته تشریف راوړي تاسو په هغه باندې ایمان هم راوړئ او د هغه مدد هم وکړئ تاسو دا اقرار کوئ ټول انبیاء علیهم السلام اقرار وکړو نو الله جل جلاله موږ د هغه پیغمبر د هغه خوږ پیغمبر امتیان الله جل جلاله ګرځولیو چې کوم نبی باندې طول انبیاء علیهم السلام نے اللہ پاک یو وعدہ غستی با یو اقرار غستی ہو کستاسو پا زمانہ کی زمان محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم راشی نو پاگا باندی با ایمان امراڑے او داگا با نصرت امکوئے. الله تبارك وتعالى ذكر محمد قبل أن يأتي محمد على لسان كل الأنبياء. الله تبارك وتعالى ما من نبي بعثه الله إلا بشر بمحمد صلى الله عليه وسلم. لذلك الأفضلية والأشرفية والأعظمية عند الله قدرا ومقاما ومكانة هي للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. زما عزت مندو زمون خوش قسمتی دا چې الله جل جلاله من دا آغا نبی کو امت کے پیدا کری چې کم نبی دنیا ترسو راغلے دے لیکن داغی نبی تذکری اللہ جل جلاله مخنا کری دی. تمام انبیاء علیہم السلام د نبی علیہ السلام بشارتونه اورولی دي د نبی علیہ السلام خوشخبریان خپل امتون ته اورولی دي. دا افضلیت ده او دا یو مقام ده یو مرتبه ده یو شرافت ده او یو اعزاز ده اور یو عظیم نعمت ده چې الله جل جلاله من او تاسو ته نصیب کړی دی. فهو صاحب الشفاعة العظمى عند الله تبارك وتعالى لا يتكلم أحد. الله عز وجل قال يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. بے اللہ جل جلالہ منگ دے آغا نبی امتیان گرزولیو چه کم تب اللہ جل جلالہ شفاعت عظمام او شفاعت کبرا بورتا اللہ جل جلالہ نصیب کی. دا قیامت پر از حصب بخبری رشی کولی یوم یقوم الروح والملائکة صفا لا يتکلمون طول با بسپونو کے ولاڑوی حصب بخبری رشی کولی یو دی اللہ جل جلالہ محبوب بوی چکم با دی اللہ جل جلالہ کو دربار کی زما استاد پارش پارس کی. ليس شفاعة واحدة للنبي بل 8 شفاعات للنبي يوم القيامة صلى الله عليه وسلم. 8 شفاعات للنبي صلى الله عليه وسلم منها شفاعة للعالمين حتى للأنبياء. قسم شفاعت پا نبی علیہ السلام دا قیامت پر رضی باندے کئی او اولانی شفاعت پا نبی علیہ السلام دا طول انبیاء علیہ السلام دا پارے بھئی. فالله تبارك وتعالى أعطى سليمان ملك يصادف ملكه في الأرض لكن الله تبارك وتعالى رفع النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى مقام في رحلة المعراج كان فيه قاب قوسين أو أدنى من الرحمن تبارك وتعالى. سلیمان علیہ السلام تو اللہ پاک دا مختز مکی بادشاہت ور کڑے ہو لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسمانونو باندی تردی پر جبرائیل پلارے کے پاس پاتشو او نبی علیہ السلام دا اللہ جل جلالہ پا قرب کی
او الله جل جلاله په نزدیک هغه مقام مرتبه ورته الله پاک نصیب کړه چې بل چاته اوس پورې نه نصیب شي. كذلك أحباب الله عز وجل ذكر من صلاة سليمان عليه السلام في القرآن، ذكر حرص سليمان على الصلاة في القرآن الله تبارك وتعالى. قال ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب. سلیمان علیہ السلام اللہ جل جلالہ فرمائی چې داود علیہ السلام ته ما سلیمان علیہ السلام نصیب کو او زما خبر نگانو او زما طرف ته انابت او رجوع کوونکی. بیا سلیمان علیہ السلام یو ورځ اغاسونه کم چې جهاد لپاره ساتلیو هغه کې مشغول او دومره مشغول چې هغه نور ډوب شو. نو بیا تورې راواغستا او هغه ټول اسونه چې کم دې ذبح کړو لکه څنګه زمنګ په دغه کې ته وا قرباني کیږي دغه رنګ دا ټول اسونه چې کم دې قربان کړو. بیا الله چې دا زما په مسکو رکاوټ جوړ شو بیا ورته الله جل جلاله هواګان مسخره. فسليمان كان له يريد أن يجاهد في سبيل الله تبارك وتعالى، فتفقد الخيل أفضل الجياد التي يريد أن يجاهد بها في سبيل الله في مملكته عليه السلام، فأخذ يتفقدها في مثل هذا الوقت حتى توارت الشمس غابت الشمس في المغرب وذهب عنه ورد صلاة العصر فقال ردوها علي فتفق مسحا بالسوق والعناق قطع أعناقها وقطع أقدامها لأنها ألهته عن صلاة العصر وهو كان لمقصد شرعي يتفقدها ليقاتل بها في سبيل الله تبارك وتعالى. سليمان عليه السلام د الله په لار کې د جهاد لپاره اعلی درجه چې کوم دي اسونه ساتلیو به دا غي نگرانی د اقبال کو وی پاغي کې دمر مشغول اعلان کې د دین تقاضا و د جهاد تقاضا و لیکن هغه کې مشغول دمر شو چې نور ډوب شو او د سليمان عليه السلام د مازیګر مس قضا شو. نو سليمان عليه السلام فرمایل ردوا عليها چې دا سونه واپس ما خواته راولې هغه ټول پلان کې ودرول او تورې راواغستا او ټول چې کم دی ذبح کړو چې دا یو عمل دی او مسکه زمانه پر رکاوټ ولې جوړ شوی. فالله تبارك وتعالى يحب الصلاة على وقتها حتى في الأنبياء ما أرسل الله من نبي إلا أمره الله تبارك وتعالى بالصلاة. سمر الله جل جلاله انبیاء علیهم السلام دنیا تر لګلی هر نبی ته الله پاک د مز حکم. فالله تبارك الله عز وجل قال على لسان موسى عليه السلام عندما ناداه بالوادي المقدس طوى قال إنني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. وقال في حق عيسى عليه السلام قال إني عبد الله آتاني الكتاب وأمرني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. وقال عن إسماعيل عليه السلام وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. موسى عليه السلام تا الله جل جلاله فرمایل چې اے موسی علیہ السلام ما ته د نبوت لپاره مسا انتخاب وکړو ته په توجه او ذهان سره زما خبره واوره. بیا الله جل جلاله فرمایل انی انا الله ز الله زمانه له بل معبود نشتا او زما مس قائم کا زما د یاد لپاره. او بیا عیسی علیہ السلام فرمایي چې ما ته الله پاک حکم کړی دی چې زه الله عبادت وکم زموس قائم کم. او دا رنگ د اسماعیل علیہ السلام متعلق او د ابراہیم علیہ السلام متعلق اللہ جل جلالہ فرمائی وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا. نو ټول انبیاء علیہم السلام تا اللہ د مز حکم کړي.
الله موبخه بیان به جاری وي انشاءالله که زر زر د زړو مرګري یو 2 منټو کې وچت شي پیر سے امناستا غبر لاړ پیرې دې پر الله موبخ در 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 همت وکي الله موبخ شاباش شاباش همت وکي ماشاءالله ششو کوي زړو مرګري هر میدان کې مخ کې وي ها شاوې دا ملما دا بار نه رغله ته ولا بیان واوري ټایم شته مرګري دې رو رو پچینو دې باندې هو په مطالبه و پورا ټایم کوي الله مو بخشابه شرون پدې پیری باندې الله پیغمبر جنت وعده فرمایي الله پاک ودا کسان جنت ته وي پیریدار خلک چوک د مسلمانانو پیرا کوي جی او دا بیان اجر باندې ته ملاويږي شبي جمعه اجر باندې ته ملاويږي ټول شبي جمعه تشکیلونو پورې اجر به الله پاک تاسو ته نفس خلاف وچت سي چې بیان کې ډېر زړه لګي دی چې را بیان او رمو الله دې پاره قرباني وي جزاک احسان صاحب دامت برکات وي چې کوم عمل سره نفس خلاف کی هغه ټول د اخلاص نه ډک اخلاص نه ډک عمل د نفس خلاف چلی دی چوک وې ورونو نور مرګري لغوي همت وکي الله عمرونو کې برکت جان کې مال کې اولاد کې شابه د کسان کم دي لغو نه دي طرف نه وچت چې کډړ مرګري پکې دی غړ نه څوک نه وچتي څټ نه وچت چې تب نه لاړ شي ماشاءالله روستو زړه مرګري نه سیوا غنټه 2 غنټي وې دور ډېر په خو نه وکړ دینه بعد به پیرا مقرره اغا خو بل پیرا به کوي شابه ورو همت وکي دو تلیر ور کوي در در لیر ور کوي الله عمرونو کې برکت هر ځای نه زړه مرګري وچت شي الله توخه زمون زړه مرګري ور میدان دې پاره مونږ تیار جزاک شبي جمعې کې خو بدن نیت سره رچې نن به الله سره فیصله کوم یا الله پاک باقی زندگی فیصله ده تا په مرضی به چلےږي خپل مرضی به نه څوک وایي لږ څه کسان نور شي وګورئ به مو پیری ولا مرګري وګورئ دا کسان پورا دي یو تن به متوي جی کم دی ای کم دی الله موبا شاباش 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 وای زرګونو مجمانه دین یواشي کسان 70 کسان دا وچت چې دا ګران خبره خو نه ده الله موبا خیجو ته نور وچت چې ما غنښدو زنه مټه نه وچت چې هغه ځنه دلته باندې اثر نه وي مټه نه وچت چې هغه کسان چې تبعت نه من جزاک ماشاء الله ماشاء جزاک الله یو څو تنان ک نور وی الله مبخا الله عمرونو کې برکت کا شاباش شاباش دا بار ولا عالمان دوړه بار ولې دی یو مو پاکستان د غبار ملک جزاک شامرګری لغونه ته مت ولا مرګری کلاټ امرګری کم خاري الله عمرونو کې برکت جزاکم الله وقال الله تبارك وتعالى ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين لم يذكر التفضيل لا بنعمة تسخير الريح ولا بنعمة تسخير الجن ولا بنعمة تسخير الحيوانات ولا الطيور بل ذكر الأفضلية على الناس بفضيلة العلم ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا بهذا العلم على كثير من عباده المؤمنين فأفضل ما أعطى الله الأنبياء العلم والحكمة الله تبارك وتعالى سليمان عليه الصلاة والسلام چې کوم دعا قرآن نقل کړی ده وی الله جل جلاله سليمان عليه السلام ته نعمتونه بشمار ور کړی لیکن سليمان عليه السلام چې کوم دعا کړی ده نو هغه کې دا نه دی ویلي چې الله تعالی ته حکومت راکړل زګه ساره پر تعریفونه دي تا بادشاہي راکړل تا په حیوانات او جنات باندې ماته بلکې او فرمایل چې الله تعالی ته د علم نعمت راکړل نو د الله جل جلاله په نعمتونو کې د ټول نه غټ نعمت د علم نعمت او د حکمت نعمت دی چې الله پاک انبیاء علیهم السلام ته نصیب کړی
حتى الله تبارك وتعالى عندما طلب من النبي أن يدعوه لم يقل له وقل رب زدني مالا وقل رب زدني جاها سلطانا، بل أمره الله عز وجل قال وقل رب زدني علما. حضور اکرم صلی الله تعالی علیه وسلم تا الله دا نه دی ویل چې دا دعا وغواړه چې زما مال دې زیات شي، زما حکومت دې زیات شي، زما اقتدار کې دې اضافه وشي، بلکې زما محبوب دا دعا غواړه قل ربي زدني علما، اے الله زما په علم کې اضافه وکړه. وكان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم كل يوم في صبيحة كل يوم كان يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا بارك الله لي في صبيحة يوم لم أزدد به علما يقربني إلى الله تبارك وتعالى. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام به هر ورځ دعا غوښتله چې په هغې ورځ کې هیڅ خیر نشته چې کم ورځ کې انسان په خپل علم کې او د الله په تعلق او تقرب کې چې کوم د انسان اضافه ونه کړي. كذلك الله تبارك وتعالى لم يسجد الملائكة لآدم. الملائكة أفضل المخلوقات التي لا تعصي الله تبارك وتعالى، القائمة بأمر السماوات والأرض، المدبرات للسماوات والأرض. الله عز وجل لم يسجدها لآدم إلا بعد أن أظهر فضيلته بالعلم عندما عرض الأسماء كلها على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم قال آدم أنبئهم بأسمائهم فأنبأهم بأسمائهم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا لآدم بفضيلة العلم. الله جل جلاله فرشتي د الله نوراني مخلوق دي او د الله نافرمانی نه کوي او فالمدبرات امر د کائنات د څومره کارونه چې دي د تدبیر الله جل جلاله فرشتو ته حواله کړي دي، لیکن الله جل جلاله آدم علیه السلام ته فضیلت ورکو او آدم علیه السلام الله پاک مسجود وګرځاو د علم دی برکت چې ټول فرشتو ته الله پاک آدم علیه السلام ته سجده وکړي، ځکه هغه صفت آدم علیه السلام کې د علم او فرشتو کې هغه صفت نو. كذلك الله تبارك وتعالى ذكر من ذكر سليمان عليه السلام قال وداود عليه السلام قال الله تبارك وتعالى واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إذ وسخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. الله عز وجل ذكر من ذكر داود وسليمان، الله تبارك ذكر أن الله عز وجل سخر مع داود وسليمان الجبال والطير يسبحن بالعشي والإشراق، وقت الغروب ووقت الصباح قبل الإشراق تسبح الطير مع سليمان وداود عليه السلام، تذكر ربها كما يذكر سليمان وداود الله تبارك وتعالى. سليمان عليه السلام اور داود علیہ السلام الله جل جلاله دا وی خوبی قرآن کې بیان کړی دا او هغه خوبی د الله جل جلاله ذکر دی. په داود علیه السلام به کله د الله ذکر کو او د الله د حمد او د ثنا هغه نغمه او ترانه به ویلي وی غرونه او پرندي او ټول مخلوقات به داود علیه السلام سره د الله جل جلاله په یاد کې د الله جل جلاله په ذکر کې به شریکو. یعنی دا د انبیاء علیهم السلام اعمال دي کوم چې الله جل جلاله موږ ته نصیب کړي. فالكون كله كل الكون كل الكائنات الحجارة والطيور والطرقات والأشجار وإن من شيء إلا يسبح بحمده تبارك وتعالى ولكن لا تفقهون تسبيحهم. ټول کائنات څومره کائنات کې ونی دي بوټي دي غرونه دي خشکی ده تری ده كل شيء يسبح بحمد ربه. د کائنات یو ذره د الله جل جلاله حمد و ثنا بیانې، لیکن الله جل جلاله فرمایي تاسو پاګه باندې نه پوهیږئ. والله تبارك النبي صلى الله عليه وسلم في يوم من الأيام النبي محمد صلى الله عليه وسلم مر في السوق بأناس يركبون على الدواب، رجلين من الصحابة رضي الله عنهم كل منهم يركب على دابته ويتكلمون وهم ركوبا على الدواب، فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس اركبوها سالمة واتركوها سالمة
ولا تجعلوها كراسي لأحاديثكم في الطرقات، فلرب مركوبة خير من راكبها وأشد ذكرا لله منه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. نبی علیہ السلام بازار کې روانو، یو دو صحابه خپل اسونو باندې سوارو او خپلو کې خبرې کولې. نبی علیہ السلام فرمایل چې تاسو ښه طریقې سره په دې باندې سورېږئ او ښه طریقې سره چې کوم دې دینه کوزېږئ. وی بعضې سورلي داسې وي، جانور داسې وي چې هغه خپل هغه د سور انسان نه الله ته زیات محبوب وي، ځکه هغه د انسان نه زیات د الله جل جلاله حمد و ثنا بیانوي. وكذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم على خير أعمالكم وأفضلها عند مليككم وأزكاها عند مليككم، وخير لكم من أن تنفقوا الذهب والورق الفضة، وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله تبارك وتعالى. الله عز وجل قال: ولذكر الله أكبر من الدنيا ومن الآخرة. حضور اکرم صلی الله تعالی علیه وسلم صحابو ته فرمایل چې تاسو ته داسې عمل ونه ښیم چې هغه د سرو او سپینو د خرج کولو الله ته زیات وخت دی، او د الله په لاره کې تاسو جهاد وکئ، تاسو په دشمن حمله وکئ، دشمن په تاسو حمله وکئ، دینوم الله جل جلاله ته زیات محبوب دی. صحابه یا رسول الله څه عمل دی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل د الله جل جلاله ذکر کول. بیا د الله جل جلاله ارشاد دی: ولذکر الله اکبر، چې د الله ذکر د ټول نه غټ عمل دی. كذلك أحباب الله تبارك وتعالى، الله عز وجل كل التكاليف الشرعية تسقط في الجنة. لا يوجد لا جلة صلاة ولا صيام ولا تهجد ولا شيء، لا يبقى إلا تكليف واحد هو الذكر، يلهمونه أهل الجنة، يلهمون التسبيح والتكبير كما يلهم الناس النفس في الدنيا. وی دنیا دا د مشقتونو ځای دی، دلته کې مونځ کول دي، روژه نیول دي، زکات دی، صدقه ده، اعمال دي. یو په جنت کې هیڅ مشقت نشته او په جنت کې انسان به مکلفه نه وي، لیکن یو عمل داسې دی چې هغه به جنت کې وموي، او هغه عمل د الله جل جلاله تسبیح، د الله پاک پاکي، د الله پاک ذکر او د الله عظمت بیانول او د الله پاک تعریف کول. فأقرب ما تقرب به المتقربون إلى الله ذكر الله تبارك وتعالى، شدة ذكرهم لله تبارك وتعالى. النبي صلى الله عليه وسلم خرج على مجلس من الصحابة رضي الله عنهم وهم يذكرون الله، يعني يعظمون الله تبارك وتعالى، فجلس النبي صلى الله عليه وسلم في وسطهم يريد أن يتشبه بهم، فقال: الحمد لله الذي أمرني ربي أن أجد في أمتي من أصبر نفسي معه وأذكر الله معهم تبارك وتعالى. الله جل جلاله د قرب او د تعلق د حاصلولو د ټول نه مختصر او د ټول نه اسانه لار هغه د الله جل جلاله ذکر. په ذکر سره انسان ته د الله جل جلاله قرب او تعلق نصیب کېدی شي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تیر شو او یو څو صحابه ناستو، نبی علیہ السلام په هغو کې کېناستو او بیا فرمایل چې ټول تعریفونه هغه الله د پاره دي چې په یو داسې مجلس کې الله جل جلاله ماته د ناس توفیق راکړو چې کم خلق الله یادوي او دنیا کې په دې یاد په دې ذکر باندې رو مقصود صرف اور صرف دی الله جل جلاله رضا ده. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إنه لا يغان على قلبي وإني لأذكر الله لأستغفر الله في المجلس الواحد 100 مرة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې بعض وخت کې زما په زړه باندې هم داسې توروالی اثر راځي او زه د هغې د ختمولو دپاره په یو مجلس کې سل ځله چې کوم دی د الله جل جلاله نه استغفار طلب کوم. ثم الله عز وجل ذكر من إكرام سليمان ومعاملات سليمان مع جيشه ومع من في مملكته، من هم تحت أمره في مملكته. قال الله عز وجل: يجعلون له تماثيل وجواب وقدور راسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. الله عز وجل ذكر القدور، قدور سليمان التي كان يطبخ بها ويطعم بها الناس، قدور راسيات في أماكنها لا تتحرك من شدة عظمتها وكبرها.
يطعم بها الناس. كان من سماته عليه السلام أنه من المنفقين الذي ينفقون على الناس ويطعمون الناس ويكرمون الناس عليه السلام. سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام الله ورته جنات ته بګړیو او غټ دیګونه او غټ پتیلې به په جناتو باندې جوړولې او دمره غټ پتیلې به وی چې عام کسانو هغه د خپل ځین نشي خوځولې. ځکه د سلیمان علیه السلام کې ډېر سخاوت، د خلق اکرام، په خلق باندې خلق ملمستیا او په خلق باندې پرول. لیکن الله جل جلاله فرمایي چې اے سلیمان علیه السلام او داود علیه السلام زما شکر ادا کړئ، ځکه زما په بندگانو کې زما شکر کوونکي ډېر کم. وكانت له مائدة من الذهب كما ذكر أصحاب السير أن سليمان كانت له مائدة من الذهب لا تنبغي لأحد من قبله ولا لأحد من بعده. حتى الله عز وجل كل ملك سليمان الذي ذكر الذهب والمحاريب والتماثيل والجفان والقدور كلها ذهبا أخفاها الله لأنها لا تنبغي لأحد من بعده عليه السلام. سلیمان علیه السلام به کوم درستخان لګیده هغه د سرو زرو تر قیامت پورې داسې بادشاہ چاته نشي میلاوي دي او جناتو باندې څومره غټ کارونه وي هغه به په جناتو باندې کول او داسې ورته الله پاک هر څه مسخر کړي چې تر قیامت پورې بل چاته به داسې مسخر نشي. من إخلاصه ذكر أن سليمان عليه السلام كان في يوم من الأيام ماشيا على بساط الريح وهو جيشه فسمع فلاحا في الأرض يقول سبحان الذي آتى آل داود هذا الملك. فأمر سليمان الريح أن تنزل بالبساط فنزل سليمان فقال للرجل ماذا قلت؟ قال قلت سبحان الذي آتى آل داود هذا الملك. قال والله إن كلمة سبحان الله تعدل سليمان وداود وملك سليمان وداود كله من إخلاصه لله تبارك وتعالى. سليمان عليه السلام إخلاص داو چې زله په تخت باندې روان دي په هوا باندې او شپږ لاکه مجمع په تخت باندې ناسته ده. یو کس په خپل پټي کې کار کو هغه چې وکتل چې په هوا کې سليمان عليه السلام روان دي نو هغه سبحان الله چې الله تعالی لپاره پاکی ده تا دا بادشاہ سلیمان علیہ السلام ته ورکړی دی. سلیمان علیہ السلام هوا ته حکم وکړو چې تخت دغلته کې کوس کا بیا هغه هوا تخت کوس کو. سلیمان علیہ السلام هغه ذمہ دار خواته لاړ چې تاسو ویلي هغه ما دا ویلي سبحان الله چې الله ته پاک تا ډېر عظیم بادشاہي سلیمان علیہ السلام ته نصیب کړی دا. سلیمان علیہ السلام اخلاص ته وګورئ او د دین اهمیت ته وګورئ. سلیمان علیہ السلام هغه ته فرمایي چې ستاده یو سبحان الله ویل افضل من دولت آل داود ودا زما د بادشاہینا الله ته زیاته خوښه ده ځکه زما بادشاہي به فنا شي لیکن ستاده سبحان الله اجر ډېر پاره فنا نه ده بلکې ستاره سبحان الله اجر همیشه د الله جل جلاله په خزانو کې به ستاره پاره محفوظ وي. كذلك يا أحباب الله تبارك وتعالى ذكر الله عز وجل مقصد هذا الملك الذي أعطاه الله لسليمان عليه السلام، مقصد المملكة، مقصد الجيش، مقصد الطير، مقصد كل هذا التسخير وكل هذه النعم وكل هذه الكرامات التي أكرم الله بها سليمان وداود. فقال الله تبارك وتعالى وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فجاء الهدهد وقال أولا الله عز وجل ذكر أن يا سليمان كل هذا الملك الذي أعطيتك إياه كل هذا العلم الذي أعطيتك إياه فإني قد أطلعت الهدهد على ما لم تعلمه أنت يا سليمان. الله جل جلاله سليمان رضم بادشاہی او کوم ورته الله پاک ارس مسخر کړي لیکن د هر څه نه باوجود هغه د مرغوب تلاش کو نو هدهد نو او بیا چې کله هدهد راغی نو هغه سليمان عليه السلام دې اخذت بك بما لم تخذ به چې اے سليمان عليه السلام ما هغه علم هغه خبر راولې چې تم دغه خبر نه خبر چې خزر او په خلق باندې حکومت يعني أنت على كل هذا الملك أنت ضعيف لا تعلم شيئا. الذي تعلمه هو الذي نريده نحن ليس الذي تريده أنت.
پتا ته الله پاک باچات ارسرا کړی دي لیکن د ټول کائنات علم الله پاک ته تم نه را کړی وزه هغه خبر ته بیانوم چې کوم ته علم نشته. كما قال الله وما أوتيتم من العلم إلا قليلا أثارة من علم فقط من علم الله تبارك وتعالى. الله جل جلاله فرمایي چې ما تاسو ډیر کم علم را کړی. والله الله عز وجل كذلك الله عز وجل عندما قال أحط هدهد غير مكلف، الهدهد غير مكلف، لم يكلفه الله، لم يعطيه الله التكليف، لم يجعله من خير أمة أخرجت للناس الله تبارك وتعالى، لم يعطيه الأفضلية الله عز وجل، لم يجعله الله عز وجل من أول أمة تدخل الجنة الله تبارك وتعالى، بل هدهد غير مكلف غير عاقل غضب أن يجد أناس يعبدون غير الله في الأرض تبارك وتعالى. هدهد مکلف نه دی او نه په بهترین امت کې دی او نه د هغه فضایل قرآن او حدیث بیان کړي دي لیکن بیا هم هغه فکرمند دی چې دا خلق د نور عبادت ولې کوي دوی د الله جل جلاله عبادت ولې نه کوي. الهدهد بفطرته فقط بالفطرة الهدهد غضب أن يعبد غير الله في الأرض، فهل غضبت فطرتنا أن نجد أناس بيننا لا يذكرون الله لا يصلون لا يأتون إلى المساجد يكفرون بالله تبارك وتعالى؟ نحن نرى اليوم الأرض 7 مليار معظم الأرض كلها على الكفر، فهل غضبنا مثل ما غضب الهدهد لله تبارك وتعالى؟ في أغا هدهد د فطرت دی وجه هغه په دې خبرې تعجب وکړو چې دوله د نور عبادت نو پکار دی الله عبادت پکارو موږ اشرف المخلوقات یو د نبی علیہ السلام په امت کې الله پاک مونږ ته یو عزت یو شرافت یو مقام یو مرتبه را کړی دا لیکن من کې هر یو کس خپل محاسبه وکي څومره خلک زما ارد گرد کور کې مزنه کوي ایزه پاک ماته هغه غم شته او کنيشته د الله ذکر نه کوي ایزه ما پزله کې دا هغه غم شته او کنيشته اعمال صالحه نه کوي ګناهونو کې مبتلا دي دغه رنګي یعنی د انسانیت ډېر عرب چې کم دي د انسانیت مسلمانان دي اکثریت د کافرانو دي ای زمون پزرونو کې هغه غم هغه درس تا چې دا ټول کافران کلمه وای دا ټول کافران د جهنم نه بچي او دا ټول کافران ایمان راړو جنت ته تلواله جوړ شي. نعم لذلك الله تبارك وتعالى يا احباب هذا الهدهد يعني ليس مطلوبا منه، لكن الله عز وجل لخص كل هذه القصة في فكر الهدهد الله تبارك وتعالى. بده ټول قصې خلاصه دا غره چې هغه هدهد سره یو غم فکر او الله جل جلاله دا غي تذکرہ په قران کې وکړه نو د کې یو پیغام دی چې موږ په خپل ژوندونو کې هغه غم هغه درد پیدا کو چې مسلمانان 100% دین باندې راشي او غیر مسلم په اسلام کې داخل شي. الهدهد مطلوب منه البحث عن الماء، لكن الهدهد في جولته الانتقالية جولة انتقالية ذهب إلى اليمن جولة انتقالية ورأى كيف يعبد غير الله تبارك وتعالى. يا هدهد چې کوم دې بیرونی گشت وکړو او یمن ته لاړ او دا کورکزاري الته راړل او داغه هغه بیرونی گشت هغه قوم د فرد هدایت ذریعہ الله پاک وګرځول. لذلك احباب الله تبارك وتعالى قال سليمان للهدهد سننظر اصدقت ام كنت من الكاذبين اذهب بكتابي هذا فالقه اليهم فانظر ماذا يرجع المرسلون. فاخذ الهدهد الكتاب والقاه في مخدع بلقيس في عرشها على عرشها، فهي كانت عاقله فجمعت الجند وجمعت الجيش وقالت اني القي الي كتاب كريم انه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم. فقط كلمتين سليمان كتب سليمان كلمتين فقط لبلقيس الا تعلوا علي واتوني مسلمين، فقط كلمتين. بیا د هدهد اطلاع نرستو سليمان عليه السلام یو خط ولګ د بلقیس په نوم باندې او هغه کې بسم الله الرحمن الرحیم ولیکل او به ولیکل چې تاسو سرکشي مکوئ او زما بادشاہت تسلیم کړئ او اسلام قبول کو زما خاطر راشي. حدود خط وړو او د بلقیس سینه باندې کېخو او روشندان کې کېناست. فقال لها الجيش نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. فكانت عاقلة قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
وأني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. نبي أغيوي جي أغو قوم ورته موږ دي طاقت دي قوت والو لیکن فیصله ستا په لاس کې ده. هغه بادشاہ چې بل جارو بادشاہ باندې حمله وکي هغه عزتمن خلق ذلیل وګرځي زاغوت یو سو هدیه لګما او ګور چې د الله نبی دی او بادشاہ. نعم. فنهاية القصة أن الله عز وجل أتى بهم مسلمين راغمين صاغرين، أتى بهم صاغرين، لأن مقصد سليمان ومقصد المملكة ومقصد الملك كله كيف يعبد الله وحده في الأرض فقط تبارك وتعالى. سليمان عليه السلام دا ټول قصه چې بیان کړل او د بلقیس او د غرنګ د هود دا ټول قصه وې د دې خلاصه دار مقدس مکه کې د الله جل جلاله بندگی شروع شي او د هر مخلوق د الله سره تعلق پیدا شي. لذلك نحن يعني هو الهدهد جاء من سبأ إلى فلسطين ونحن جئناكم فنحن جئناكم من فلسطين من الأرض المقدسة من أرض إبراهيم وإسحاق ويعقوب وسليمان ويحيى وزكريا ومريم عليه السلام ويوسف عليه السلام وإلياس واليسع وذي الكفل. كل الأنبياء جئنا إلى باكستان فقط لمهنة الدين. جماعات الباكستان جابت الأرض كلها جزاهم الله خيرا. نحن جئنا إلى باكستان بفضل جهد جماعات الباكستان التي قطعت الأرض كلها تدعو وتبلغ رسالات الله، أكملت جهد الصحابة رضي الله عنهم. علماء فرمایل چې موږ د فلسطین نه راغلي وو، دا د ابراهیم علیه السلام، د اسماعیل علیه السلام، یحیی علیه السلام، زکریا علیه السلام، ذوالکفل علیه السلام، د انبیاء علیهم السلام هغه علاقه ده. او ستاسو د پاکستان د جماعتونو برکت ستاسو جماعتونو رااله مهنت وکړو او عرب او عجم چې کوم د ستاسو ملک را روان. والحمد لله رأينا في بلادكم فضل الله تبارك وتعالى مهنة الدين، رأينا في بلادكم الحرص على الدين، الجماعات التي تخرج في سبيل الله 1000 جماعة في باكستان خارجة لسنة على الأقدام في سبيل الله. يكفي هذا، في العالم كله لا يوجد 1000 جماعة خارجة على الأقدام إلا في باكستان. ستاسو ملک ډېر خوشخدمته ملک دی چې یو ضرب یا دل کال جماعتونو سات په ملک دی وخت چلیږي. نو موږ د مهنت قدر وکړو او د مهنت په تقاضا باندې خپل ځان پیش کړو. فهنيئا لكم وهنيئا لبلادكم وهنيئا لكوات هذه المدينة المباركة التي يعني كما سمعنا أن منها خرج الكثير من العلماء ومنها أكثر الجهد في باكستان كان من هذه المدينة ومن هذا المركز مركز كوات. خوش قسمت ہے خاص طور پر کوهاټ خلقم خوش قسمت دي چې بیرون اکثر تقاضي تاسو د کوهاټ مرکز نه الله جل جلاله پوره کوي. الحمدلله. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ونفذ دعوانا الحمد لله رب العالمين. وصل وسلم وبارك على محمد خاتم الأنبياء والمرسلين صلاة إلى أبد الآبدين.